قدرت ته حیرانم خدایا قدرت ته حیرانم زچ د دنګ غرنو سرته خیدما السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته کتونکو ادي خانم او تاسو ګوري 52 ټی وی دا مخل راغلې ته ملګرا بیا ته ملګری کرا بات را بات کی بیا شوټو مانو توي دې غر په سر یو علاقه ده او دلته راغلی بیا دغه تا ملګری چکر لدوی چې بر چکر لدوی ورته خېجو دا سدیو خور کنا ها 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 دا ماروان دی جی دا پچے کے خلق چے زائکی دا پارا زیاد دا غرون چے کم خلق تے خیرت من خلق تے زیاد کردہ استعمالی زمون سر خم دا دے زی سمجگری دا غری دینا و تا پوست کو چیرہ دا ماروان ستا ہوئی پس کوئی رازی من سر ہوسے مطلب نور بسو کے بسو کے وہی کہنا گفٹ جمع پارا دلته په یو ملګری ما سره هم ولاړ دی اسن زیر داسي جره تو یا دا کو جی تور املوک دی تور املوک ما جو په پاکه شو نه لیکه دی ها نه نه کله پاکه جی دا ډیر مزیدار سیز دی ها بل دی بدل تک کم ما دې جی دلته خلاق می و جات بدل ته جی تور املوکم کیږي غزانم کیږي مانوان دی دا مانو کو د سیادت لپاره ډیر زبردست شه دی نور پسې کار کوي مطلب د چيلي ملګرو جيرا د دې دا پته چې کمی دی دا په چې کې استعمالي هغه ډیر خپل ځای قرا وې مې دې صفایي را وې نو ډیر مزیدار سي دی جی جی دا جی جی دا نه نه چې دا پاونو نه ماشومان ته لګیم خلک کوي جی دا غنی داري تاسو خو قدرتي نظر دي خپل معقول دي ډیر زیات خپل موسم نه اړوانم په خورو ځان لیکو او ان شاء الله تاسو به ټیم په ټیم دا ویډیو خو چې پالې کو دا څنګه ښه برابر اجر تو یا ادا کیمرامن سیو ډایرکټ سو ګورې دا پړوان دي خلک خوري دا خوري ډیر زبردست شي کا دا څه پاره دا جی مې دې سپایلم خري ها انورم سیات ته بار ډیر زبردست شي دا پچې کې ما چې خبر پچې کې ما چې دا خلک دا ذائقې ده بار ها ها دا مونږ چې راغل دا کومه علاقه ده دا جی ربات ته ها جی ربات بیا بیا شونټو مانو شونټو مانو ها جی اگر سر ده کنه اگر سر ده ها ها دلته کم نور اسی می وجات بوټي دلته پدې غونو کې کې دي جره دلته بس دا مانوان دي غزان کې کې ها او املوک تی بګی تورو ها ها جی ماروان دی پورا جنگل لے رہا